یاله کلاټو دا ته چرته تللی وی سودانه می بازار روړو سودانه دی بازار روړو او کنه که بازار نه سودا روړل و سم یو شو غنن خو گرانی دا یا ستارټیګی نه دې خوان شي زه وګورم پابل اورز مو ته دا ټیرم نه بدل کړي بیا نه ستارټیګی ستا سره مله مو رسی کړل هلو سوکو هلو ستا خلاص زم په قبضه کې دا او ته ثبوت تبارک وته در لېګم پیسې راولېګا پیسې بدل پسې زه در ولېږم خو جبه تې راولېږه جبه تاری جی بچې نا کې خلک سپی مخوري یاره او کله خدای چې تاته نه پیدا شي او کنه یاره وروره چې د اسخر کور والا د زوم دومره عزت ولېږي غزکا چې هغه ته پته چې دا غنر ځوان دی کم چې زمونږ د کور مصیبت پخپل سره غسته ده